پاکستان بالاخره د طالبانو مقاومت ته تسلیم شو. د دروازو خلاصېدل او د جنرال مبین غبرګون وایي زور لرو او اټک هم نیولای شو. جزئیات هم دلته وګورئ، چینل هم سبسکرایب کړئ. د تورخم لار نن بیرته د هر ډول تګ راتک پر مخ پرانستل شوه. د ننګرهار په ولایت کې د طالبانو سیمه ییز چارواکي وایي چې د تورخم لار شاوخوا لس ورځو بندېدو وروسته د سېشنبې د سهار په 2 بجو د جنوري 23 یعنې د سلواغې 3 د هر ډول تګ راتک پر مخ پرانستل شوې ده. د تورخم په سرحدي سیمه کې د طالبانو د حکومت کمیسار ملا عبدالجبار حکمت د طالبانو تر کنټرول لاندې د باختر خبري اژانس ته د دغې لارې پرانستل تایید کړي دي. د ننګرهار اطلاعاتو او فرهنګ ریاست په یوه اعلامیه کې ویلي دغه لارې 12 ورځې وړاندې پاکستاني لوري د لویو موټرو پر مخ تړلې وه. دوی له موټر چلوونکو او کلینرانو څخه د ویزې غوښتنه کوله چې وروسته بیا افغان لوري یعنې طالبانو هم په ورته اقدام لاس پورې کړ. اوس نن سهار دا لاره د هر ډول تګ راتک پر مخ په عادي ډول پرانستل شوه. د تورخم سره سره د غلام خان بندر او خلاصې لارې هم پرانستل شول. د پاکستان یاد اعلان د طالبانو غبرګونونو سره مخ شوې چې یو شمیر دلته تاسو سره شریکو. جنرال مبین لیکلي تور پنجاب ته دغسې مقتدر نظام په کار ده لکه اسلامي امارات چې دریځې واضح وي، قوت موجود وي، په اعلی قسم چې په ټک به سپین بیرغ راپانده شي. بدیلې لارې شته نور باید دغه مردود تجارت د تل لپاره بند شي. افغان تجاران دې په بدیلو لارو باندې ډیره توجه وکړي تر څو چې خپله بیله شوې خاوره نه وي ترلاسه شوې. دا تجارت ګټه نه کوي، زموږ یووالی زموږ قوت دی. بریال کندوزی لیکلي پاکستانی لوري له اقتصادي زیان لیدلو وروسته په دې پوه سول چې نور هم پسې خرابیږم. نو نن د تورخم لار د سوداګرۍ پر مخ پرانستله. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.